السلام علیکم جی ګرانو کتونکو، زه سلیم الله خان د جذبې او ارادې یو نوی اپیسوډ سره ستاسو په خدمت کې حاضر یم. څنګه چې تاسو معلومه ده، دې پروګرام کې موږ سره هغه ځوانان میلمانه چې هغوی په کم وخت کې هغه مقام حاصل کړی وي چې د هغې دپاره د ډېر زیات محنت او وسایلو ضرورت وي. په نننی پروګرام کې موږ سره دغه شان یو ځوان موجود دی، محمد الیاس صاحب، د هغوی طرف ته بځو او د هغوی سره به خپل پروګرام جاری ساتو. جی ډېره مننه کوم تاسو چې تاسو موږ خپل قیمتي وخت وایستو او موږ لم ټایم راکو، ډېره زیاته مننه. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. بطول لمح کے خزو سلیم اللہ بھائی استاسو اور دا سلیم اللہ بھائی دا پیغام ٹی وی پختو ڈیرا زیادہ شکریہ ادا کوم چمول دعوت رکھو مول عزت رکھو استاسو ڈیرا مننا ڈیرا مننا. محمد الیاس صاحب، تاسو زمنگ مینا والا تو بخبل تعارف ہو کئی دا کم ایسی میں سستا تعلق تھے سمو نام ادا زمانو جی محمد الیاس تھے جی زو دا بڑخیلی محلہ ظفر پارک کرونے بڑخیلی ڈسٹرکٹ ملکن اسے دن کے یما اور زما دا والد صاحب محمد شعیب خان دے چاگار سو پی جنی بٹخیلا دا ملکن سی مصر زما تعلق دے. جی ابتدائی تعلیم دا کم سینہ حاصل کرے ٹاٹ جی ماں اگست وہ دا پرائمری اسکول نے جی گورنمنٹ پرائمری اسکول امین آباد بٹخیلا زمگا دا کور خواتا یو اسکول ہو جی بلکہ پٹاٹ پانی جی سبق ویلے دے بیا جی ماں میٹرک دا گورنمنٹ ہائیر سیکنڈری اسکول بٹخیلی نا ماں میٹرک کو جی بیا جی ایف ای سی بیا ماں دا تھانے کالج نوکڑا اور بی اے جی بیا ماں اسلامیہ کالج پشاور نوکڑا جی ایم بی اے جی بیا ماں اوکڑا دا پرسٹن یونیورسٹی پشاور نا. جی کالج تچکل تاسو لاڑی جی کم سبجیکٹ انتخاب مو کڑے گو دارا تو ما جی اول جی ایف ای سی زما انجینئرنگ تا خیالو چیز وے انجینئر جوڑے گا ما پس سٹارٹ کی جی زما والد صاحب چونکہ او دا پولیٹیکل خاندان سره تعلق ساتی نو زما جی سوچ داو چیز پر کی دا کور زما دا والد صاحب او دا کور زما شرن دا یو خیال چی تو انجینئرنگ کے خو زما خپل سوچ پولیٹیکل ایکٹیویٹیز زما لگ دا سٹارٹ کی پر کالج کیوں وہ نو ما بیا ایف ای سی میں اکڑا دا ایف ای سی نہ بعد بیا جی ما پولیٹیکل سائنس سبجیکٹ انتخاب کو اور ما بیا جی بی اے پولیٹیکل سائنس کو اور دا آگے نہ بعد جی بیا بیا ایم بی اے جی میں اکڑا دا پرسٹن یونیورسٹی نا دا پولیٹیکل سائنس انتخاب ماں پہ دے منو کو چی ماں تا پتہ لگی چی نن سبا دا پاکستان کم پالیٹکس تھی یا انٹرنیشنل لیول چی کم دغری پولیٹیشن دی نو آگ وہ جنا زنگا کور کم داسی ماحول ہو چی پولیٹیکل ایکٹیویٹیز وڈے زیاد ہو چی منگا وا سار را پاسی دو نو زما والی سی بتا اجرڑا کناستا وا چاوی زما دا مسئلہ دا دا خدمت دے دا منڈر اسپتال دے دانا دا تحصیل دا او ما بم دا زوال تراوتم نو ما دا دا وزیر ما تجدیشو تجربه مو شو نو زګه بی بیا ماده دی سبجیکټ انتخاب کو. تاسو جی د ایف ایس سی ذکر کو چې د والدینو رائے دا وا چې مونږ نارمل کو ګورو نو لکه زمونږ مشرانو دغه خبرې جیره یا میډیکل والے یا انجینیرینګ سایډ ته لاړ شي د دې حوالے سبا تاسو وینا سي جیره دا پکار دا کنه سټوډنټس خپل مرزي ته پرې خودل پکار دي چې کوم طرف ته رجحاني نو هغه به بهتري. او بیا تاسو ذکر وکړو چې بی اے کې تاسو بیا خپل سبجیکټ چینج کړ نو د ایف ایس سی نه تاسو سٹارټ نه ولینا چینج کړو جره جی زنګ چې کوم وحو جی زما په خیال 94-95 هغه کې جی داسې وا داسې زموږ په ټول صوبې کې دوه کالج نو یو اسلامي کالج پېښور یو ایڈورس کالج نو چې چا مارکس وسی وراله نو هغه وته پېښور ته یا ایڈمیشن کو د میټرک د بعد په دغه کې جی په اسلامي کالج کې یا په ایڈورس کالج کې نو د مشرانو د خلکو سوچ دا چې زما زوی ډاکټر شي یا انجینیر شي تاسو خبرې سره زه بالکل اتفاق کوم جی لکه دا نه پکار اکثر داسې ماشومان می چې داغو داغه هغه اوی چې را پلار وته چې دوه ډاکټر جوړیږي هغه شوق نه جی اوی چې زو جی لار جوړیږم وکیل و جوړیږم خو پلاری فورس کې چې یار نه ته جوړیږي یا وته ډاکټر جوړیږي رب دې ته جی بیا دومره دغه مسلې جوړی شي چې هغه ماشوم دیوم نشي نه ډاکټر شي نه انجینیر شي نه ما په خیال د ولدین نه دا پکار دا چې ته کم ماشوم د کم سبجیکټ سره شوقی نو پکار چې پای کې هغه تعلیم حاصل کی. محمد الیاس صاحب پښتنه یو دا به هم کومه یقینا چې زمونږ کم علاقې دي پښتونخوا
نو ډیر زیات غربت ته دلته معاشي نغه زمونږ چې کوم دی هغه شان نه یو څنګه چې زمونږ بار ډیسټریکټس دي کومنګ پنجاب والو سند والو تاسو د فیملی سپورټ تاسو سره څومره یعنی شکر الحمدلله زما والد زمګه یو زمګه کور چې کوم ده کوم فیملی ده جی ماشاءالله ایجوکیټډ فیملی ده جی زما سمره رونه جی دی نو هغه په خاخه کالجونو کې سبق جی ویلې ده زما وسوم جی یو رول فوډ کې ده محکمه خوراک بل رول می درونه می جی په بینک کې دی یو خیبر بینک کې ده بل چې دینو جی په دغه کې او نیشنل بینک کې ده زما یو ما کشر رول هغه جی مرچنیوي کې انجنیرو تو زمونږه شکر الحمدلله داسې مسله مونږ ته شکر دی فائنینشلی بالکل نظر راغلی زما والد صاحب په تعلیم په ریاست ډسټرکو نو هغه جی مونږ ته دا وو سپورټ زمونږ له ډېر زیات راکړی دی مونږ ته شکر الحمدلله داسې په ایجوکیشن سایډ باندې مونږ ته هیڅ کمې فائنینشلی یا داسې کمی شکر الحمدلله نظر راغلی مونږ جی کو اکثر ګورو تاسو ذکر وکړو چې تاسو فیملی او ایجوکیټډ فیملی ده په پښتنو کې د تعلیم شرم ډېره زیاته کمه ده بیا د سٹارټ نه ستاسو د وخت د سر نه کوم مشران دی هغوی د تعلیم د سلسله کوم دی را روانه ده کنه هغوی ایجوکیشن دومره نه غوښتلې چې کشران کوم دی نو د ویل ایجوکیټډ یو هغوی کوم دی په معاشره کې او د دې علاقې او د سیمې خدمتو کې بالکل جی ستاسو خبره جی بالکل ټیک ته په سٹارټ کې هوجدا سی و چې لکه جی مخ کې خو ادا سی و چې د ایجوکیشن چې چا و میټرک کو نو دا ډېر ګټه خبره و خو کله چې مونږ زما تقریبا 40 سال و زما عمر جی 40 سال نو کله چې زمونږ وخت راغی زما والد صاحب په تعلیم می دغه سم باندې ډیسټریکو ناګه هغه دا کوشش وو چې زما بچی زما ورغان زما ټول خاندان چې کوم دی اخه تعلیم وکړي او شکر الحمدلله زمونږ چې اوس کوم ورغان دی بچی مو د عمر روان دی په خخ سکولونو کې ماشاءالله سبقونه وای نو په اول په سٹارټ کې دا مسله و په سٹارټ کې داسې وه چې په ټول کلي کې وه چې بی یې وچا وکړه نو دا ورته ګټه خبره وه په سٹارټ کې خو داسې سسټم و چې یو سړی وه د علاقې خان وو هغه ته وه دغه چې دی نو فائنینشلی ته ور وه هغه ډېر مضبوط وو دغه ته وه داسې مسئلې نه وې نو هغه وه ایجوکیشن ته دومره توجه نه ورکوله خو بیا چې کله اویرنس راغی په خلکو کې نو ما په خیال چې زمونږ بڑخیر نن سبا زمونږ بڑخیر یو داسې کلی و چې هغه په دغه سایډ باندې په بزنس سایډ باندې تو سوچ کړو زمونږ بڑخیری بازار په ایشیا کې د ټولو نه په غیر چوکا د ټولو نه اوږد بازار دی نو زمونږ د بڑخیر خلکو زیات جی توجه کاروبار طور کوله د زمونږ سره خواته کړی تاڼه په تاڼه کې اوس تاسو ګورئ جی هلته 100% ایجوکیشن دی ولې چې هلته کالجونو سکولونو نو زمونږ د بڑخیر خلکو داسې کار کوو چې هغه توجه ورکوله بزنس ته کاروبار ته او تھانے خلکو ورکوله ایجوکیشن ته خو الحمدلله زمګه د بڑخیلی خلق ماشاءالله هر کول کې وس تعلیم ډیر عام دي کغه میل دي کې فیمیل دي شکر الحمدلله زمګه هغه په بڑخیلی کې کوم کمی و د تعلیم شکر دی هغه پوره شوی د کور کور کې هغه الحمدلله خلق تعلیم ته ډیر خپل تعلیم حاصلې بالکل جی تاسو چې په کوم ټایم کې سټوډنټ وایي د سکول لایف یا د کالج لایف څومره مشکلات وو جی تاسو په دې فیلډ کې د ټیچرانو حواله څخه موږ ذکر وکړو د سکولونو سهولیات دې کې څومره مشکلات وو یره جی دلته زما خپل جی یو تجربه شوی ده مخکې خو جی داسې کار وو چې اردو میډیم او انګلیش میډیم داسې کار وو جی چې د میټرک پورې وو تعلیم په اردو کې وو اردو میډیم به جی کله چې وه یو ماشوم جی کالج ته لاړو فسٹ ایئر سیکنډ ایئر ته هغه ته هغه ټول فزیکس کیمسٹری ټول دغه وده جی په انګلیش کې شو نو هغه ته بیا دومره مشکلات راغلی جی چې ولې ته په سٹارټ کې چیرې زموږ په وخت کې خو جی لکه هغه سکول نه وو نن سبا ته نن سبا خو جی داسې وخت دی چې کوسه په کوسه باندې انګلیش میډیم سکول نه دي نو زموږ د کم یوت نن سبا چې کوم دغه نوجوانان دي دوی ته خو شکر دی مسله نشته خو زموږ په ټایم کې داسې خبره وه چې دا سکول نه وو لکه یا به په پېښور کې کالجیټ وو یا یو پی ایس کول وو داسې ښه سکولونه وه په پېښور کې وو خو دلته وه په بڑخیلی کې دغه نه وو نو یو دا مشکلات وو چې کله وه نصاب ډایرکټ چینج شو انګلیش ته نو بیا وه ډېرې ګټې مسئلې وې او نور خو جی لکه شکر الحمدلله زه په خپل ذاتی په سکول کې زما چې کوم ټیچرز دي الحمدلله زه په ګډ سټوډنټ کوم زما پوزیشن وه په ټاپ 5 کې زما پوزیشن راتلو نو زما چې کوم ټیچرانو هغه هم زما سره ډېر زیات سپورټ کوله ما ډېر زیات مینه وې کوله
نو الحمدللہ زما تعلیمی کیریئر داسې دی چې پای کې شکر الحمدللہ زما پوزیشن الحمدللہ ډېر ښه. جی که دا راته ووایي تاسو د دې خپلې سیمې نه د خپلې علاقې نه بهر هم تعلیم حاصل کړی دی، څومره فرق محسوس کړی و چې دلته کوم ستاسو ایجوکیشن او بیا یونیورسٹی لیول ته لاړی، څومره فرق درته ښکاري؟ ډېر جی فرق خو جی بالکل ډېر زیات دی جی. لکه اوس زموږ فار ایگزامپل جی په وخت کې گورنمنٹ کالج تانا او هلته وجو اسلامیہ کالج پشاور ایڈورس کالج بالکل جی د ځمکې سپن فرق وو. هلته چې کم اسٹاف وو، هلته چې کم ماحول وو او طریقۂ کار وو جی نو ډېر زیات بدل وو. په تانې کالج او په پیښور په کالجونو کې په اسلامیہ کالج ما خپل اسلامیہ کالج کې سبق ویلی دی جی نو ډېر فرق پکې وو جی. هلته ډېر لکه تاسو ګورئ جی محفوظ جان صاحب وو، زموږ ہدایت اللہ صاحب وو، داسې ټیچرانو چې هغوی لکه کو خیال مکری جی غلام اسحاق زموږ صدر وو، هغه جی لکه ډېر ښه ښه خلک، ډېر غټ غټ بیوروکریٹس، ډېر غټ غټ پالیټیشن، زموږ د اسلامي ډېر غټ سپورٹس مینان قاضی میب زموږ د پاکستان د اکیډمی کیپټن، هغه زموږ سره اسلامي کالج کې وو. نو دا خلک جی په اسلامي کالج کې پاتې شوي وو او ډېر ښه زګون ته تللي دي. نو د زموږ د دې علاقې د تعلیم او د پېښور اسلامي کالج ډېر زیات فرق وو جی. زموږ هغه تعلیمي کوم سسټم چې وو هغه ډېر زیات ښه وو جی، په ټیچنګ او په هر لیول باندې. که اوس وخت جیوالو هغه فرق اوس هم برقرار دی که نه، څه لږه تبدیلی محسوسوي؟ جی نن سبا خو خیال وکړئ جی، نن سبا دا سٹی سکول سسٹم دی جی، ایجوکیٹرز دی، نن سبا جی انگلش میڈیم دی، نن سبا خو جی او نن سبا زنگ پر ملکن کی ایس پی ایس سکول اینڈ کالجز دی جی. نو دلته خو جی اوس هغه فرق تقریبا ختم شوی دی، ولی کم مخکې خو داسې وه چې دلته وه تاسو ته ما مخکې وویل جی چې دلته داسې کالجونه سکولونه نه وو کم چې اوس دي. نو اوس خو جی زمونږ په بڑخیل کې په دې خوشو علاقو کې ډېر ښه سکولونه دي جی، ډېر ښه ښه کالجونه دي. اوس فرق هغه فرق زما په خیال جی ختم شوی دی. بل جی د گورنمنٹ سکولونو والے سطح چونکہ ذکر ہو کہ جو پرائیویٹ اداروں تک ترجیح خلق دیر زیادہ اور کئی کو اکثر اسٹوڈنٹس گورو والدین خپل بچی چې کم دے بدغه تعلیمی دغه کې چې کم دے میدان کې د مخ تلو د پاره بدغه پرائیویٹ ادارو انتخاب کوي. گورنمنٹ سکولونو چې زمون کم دی خک کافی تنخواہگانې چې کم دے ٹیچرس ته ملاویږي، بیا ولې دا تبدیلی په دې کې چینجز ولې ناراضي لکه څنګه چې پرائیویټ ادارې دي که دغه شان د گورنمنٹ ته شي په دې باندې څه نظر دی ستاسو؟ یار جی کو تاسو ګوره جی زور دې مثال درکم جی، چې کله جی تو اسپتال ته ڈاکٹر ورشي جی نو ته چې اوپیډای ته ورشي موږ ډېر خلک داسې ډېر راځي کمپلینٹس کوي جی. امخ کورو جی یو الک ما ته کال کو زما سکور کی سه بیماری ده او یو ڈاکٹر ده وای کوي ما ته تو ورس چا چکه بو کی ته ریډمیټ کی ستې کور وای علاج کی. نو هغه وی اچ و هغه چې نه جی ما ته 25000 روپے راکې او زما بهر چې کوم پرایویټ کلینک دی هسپتال دی هغه تراشه او وای جر جل ته زما کور وال ته تکلیف و زو ته لاړم. نو ماته ما پسې راغې ماته زما سره په جیب کې 2000 روپۍ دي. نو زه خو څنګه یاره جی دا ته وکملته مې اوس مې د کور وړل ته سمسیا نه راشي د دې وسوک ځي مواري بیا زه لاړم ایم ایس لا اسره ما خبر کړی جی ما دلته ستاسو پر هسپتال کې دا پریشن نه کیږي ویلې نه کیږي. مې تاسو د غریب خلکو سره جاتې ورې کوي دا او ټي دا دلته هر نمونه سہولیات موجود دي. دلته د دوه پرې اپریشن باندې 1 روپۍ هم دلګي او تاسو د غریب سړی چې دی نو 25000 روپۍ توان ورکوي دا ولې ورکوي جی؟ کم خلک چې وس کېږي هغه گورنمنٹ دغه ته اسپتال ته نه راځي، هغه جی بهر دنه پرایویټ علاج کوي. څوک شپاته ځي او څوک اریمای ته ځي او څوک نارتھ ویسټ ځي یا کو پرې بڑخیلی کې داسې خلک چې هغه دغه وس کېږي نو هغوی د بدرخان روزی خان اسپتال او سرحد اسپتال ته دنیا اسپتال دي. نو هغه ایم ایس ایف خو په هغه ټیم جی زموږ کمپلینٹ جی امن وو او بیا هغه ډاکټر ته په هغه ټیم باندې کالو کو بیا دغه شکر آپریشن ښه په اسپتال کو شو دغه غریب الگ پہ دومره خرچم را اندلا خبری مطلب دار جی چی دا مثال سیم بدا کرے دا ایجوکیشن دے جی. ایجوکیشن کی جی اگوی توجہ نہ ورکی کم ٹیچر سے دی تاسو گورا جی دن سبا دا یو ٹیچر 70-80-90 روپے تنخواہ او زما پا خیال پا میاش پا کال کی سدور پہ اندر میاش چی دا آگو چھوٹیا نہیں می خو کم تعلیم چی آگوی تا پا پرائیویٹ سکول کی ملے گی دا سی ایجوکیشن هغه ته په سرکاري سکول کې ملایږي. اوس زما ماشومان دي زما درې ماشومان دي درې وانه هغه جی اوس په اسپیس سکول بڑکې لګي دي ولی جی
په ګورنمنټ کې چې کوم ماتو ته خبر وکړه چې کوم اوی ته کوم دغه ملوي کې دلته وته کوم هغه ریسپانس اورډر خټی چنګ سټاپ دی وسره جی ټیک پیسې علي جی بل کوم روپۍ علي هو خدا را چې تعلیم به تخم ملوي ګینو دا زموږ بدقسمتي وته وایو کو هغه هسپتال دی او کو سکول دی توجه نشته جی دا وجې نه چې دی نو دا خلک جی پرایویټ سکول کې خپل ماشومان داخلي ا خلک تاسو جی ابروز ما یو ویډیو کته جی پر سوشل میډیا باندې کم تاسو یو سرکاری سکول ته ورشئ نو په هغه سکول کې ویلي کې انټروډکشن یې کوو نو یو ورته زما پلار ترکان دی بل ورته زما پلار چې دی نو هغه سوده کې چلی بل ورته زما پلار دیاړی کوي لکه ټول غریب خلک د تعلیمي سلسله جی چې کومه ستاسو جاری وه هغه سرته رسېدلې ده اوس ستاسو مصروفیات څه دي بزنس کوئ نه جاب باندې یا څه دې حوالې سم راته وایي جو خو جی ما کله چې ماسټر وکړو جی بیا جی یو ملٹی نیشنل کمپنی ہو جی آگے کہ جی ماں التما جاب کو جی دو کال جی ماں التا تیر کڑا آگے نہ بعد جی بیا زورانہ ماں جی ماں خپل بزنس شروع کو جو وہ جی ٹیلی کام سیکٹر کی جی ماں ڈیکٹ کار کرے دے پر ٹیلی کام سیکٹر کی تاسو جی کیوں کہ دا دگا نہ والے جی دا چترال نہ تر ٹھنک پورے جی دا سمرا موبائل ٹاور سے لے گزری دے کہنے جی کاغ موبائلنگ تھے کاغ ٹرینار دے کا یو فون دے جی تو پدی کہ جی زیاد محنت تھے کہ جی زمام شامل دے جی تو پہ کہ میں ڈیٹ کار کرے دے اس جی پلا بان جی بزنس کو مجھے زما یو کمپنی دی جی یہ وہ چیز ایمرا ایسوسیٹ تھا اور یو چیز جی آئی این آئی انرجائزنگ سروسز دی منگ زخ پلا بان جی فوڈ گورنمنٹ خیبر پختونخوا جی فوڈ ڈپارٹمنٹ کی جی جو ایک کلاس کنٹریکٹر جمع جی مونږه سرکاري چې کوم ګودامونه دي هغه ته سپلای کوو په کال کې دوه ټینڈرز کیږي نو پای کې بیا مونږ یې سالو او چې مونږ ته کوم ڈسٹرکٹ کې ملو شي اوس هم ما سره دي چترال دی را سره اپر دی را سره دی په ایجوکیشن باندې بجی په ساری په باس په کو جی استاسو په بزنس باندې چې استاسو سره ریلیټډ بزنس دی په دې باندې موږ خپل مینوال لګ پوی کو خو یو وړه شانتي دمه باخلو د میرستو بیا راځو جی ګرانو کتونکو اخلو یو وړه شانتي دمه او د میرستو بیا تاسو په خدمت کې حاضرې ګو موږ سره اوسئ جی ګرانو کتونکو د دمیرستو یو ځل بیا ستاسو په خدمت کې حاضر یو پروګرام به مخ په وړاندې بوزو جی د بزنس حوالے ستاسو ذکر کوو د دې باندې لږ تفصیلات غواړم چې کم کاروبار ستاسو منسلک کې چې زمونږ کم مینوال دي چې دوی پوه شي او د کم کم ځای پورې ستاسو چې کم دی د کاروبار وسیله یره جی بوزو خو په خپل جی په پښتو کې ورته جی زو د غنمو کاروبار کوم جی لکه د سرکار غنم جی زمونږ چې دی کیریج کار دی جی سپلای اس جی زم کا پکل کی دو ٹینڈری کی گی پاگا ٹینڈر کی جدید جی اس ماسرا ڈسٹرک چترال دے ڈسٹرک اپر دیر دیرا سرا نو آگے تو جی زم کا چکم غڑ گودام دی اسٹوریج کی پیسڈی گودام چکم دی لکہ جی زم کا ازاخیل لے وہ سرا مردان دے وہ سرا سخا کوٹ دے داغے منگا دا غنم سپلائی کو اور شکر الحمد للہ گزارا روانہ دے جی اور چکم متکمی داغے نا منافع راضی زمږ یو ارګنایزیشن دی ایمرا ویلفیئر ارګنایزیشن نو مونږ ته خپل بزنس نه جی لکه لږ ډېر څه جی خپل ارګنایزیشن ته هم جی ورکو نو په شکر الحمدلله کار روان دی جی دا ارګنایزیشن جی تاسو ذکر وکړو چونکه بزنس ریلیټډ پاتې شوې هغه هم ډېر زیات وخت غواړي ډېر زیات مشکلات دي پکې منډه تړه غواړي دا هغې سره سره تاسو د تنظیم ذکر وکړو نو که د دې راته لږ وضاحت وکړئ چې کوم تنظیم تاسو چلوئ او ستاسو کار صحیح جی مونږ جی په 2013 کې جی زما یو ملګری دی سراج الله زو ما ډاکټر محمد قیم وو د هغې نه علاوه چې جی انور خان ورا سره زموږ یو ډېر ښه شاعر هم دی او ډېر ښه پوه سړی دی شفیق کثرت صاحب وو د هغې نه علاوه چې دی نو زموږ سره قیصر خان وو دا څو ملګري چې مونږ راغونډ شو زموږ یو جذبه وه مونږ ویل چې یو داسې ارګنایزیشن په کار دی چې د خیر ښېګړي کار د الله د رضا لپاره الډ جی مونږه تاسو ته جی مامخ کوي چې زما تعلق دی سیاسي کورنۍ سره دی نو مونږه خو چې د چا سمسدر اعلی په تاڼ کې مسدر اعلی په اسپتال کې مسدر اعلی چاته یا په شناخت کارډ دفتر کې پاسپورټ آفس کې دا جی وړې وړې مسلې خلکو ته باندې ګډې مسلې نو مونږ ویل چې یو داسې ارګنایزیشن چې مونږه جوړ کړو او بیا چې دی مونږ ته خدمت کوو
نو الحمدللہ په 2013 کې جی مونږ سٹارټ واغستو مونږ یو د سوشل ویلفیئر ډپارټمنټ سره یو خپل تنظیم رجسٹر کو داغې نوم چې وو جی ایمرا ویلفیئر ارګنایزیشن او داغې جی زو زنګ ایگزیکٹیو باډی جوړ شو او ما جی صدر کړم د تنظیم ارګنایزیشن زمګه سراج الله سی بی جنرل سیکرټری کو او زمګه پکې فائنانس سیکرټری قیصر خان او زمګه ملک امیر محمد خان ډېر خملګری زمګه یو تقریبا 21 ملګری چې موږ یو ارګنایزیشن جوړ کو پکې مرمو کار شروع کو او الحمدلله د اوسه پوری هغه ارګنایزیشن شکر الحمدلله روان دی خپل اکټیویټیز کو جی د ارګنایزیشن حوالې سبا جی زستا سره پوښتنه کوم چې دا سوچ هم څنګه راغې تاسو ملګرو ذکر مو کو مشاورت باندې دا او دا سوچ تاسو څنګه راغې تاسو یې کړو کې جی چې زخو ډېر کمزورې ډېر معمولی انسان یې مجي خو یو جذبه د سٹارټ نه بچپن نه یو جذبه را پکې جی شته چې زو جی سار را پاسه مروز ما او د چا سره د خېګړي چا سره خېګړو کو د چا سره مدد کو نو ماته سکون محسوس شي د دې زما هر ملګری چې دی ناګه داسې کار کوي اکثر داسي مسلې راشي مونږ ته راځي جی مونږ ته را په داسي زمونږ خویندې میندې دي دا هغو مسلې راشي یا داسي غریب خلک چې هغو ته په هسپتال کې مسلې راشي تا تاسو مرا خبر وکړه چې یو غریب سړی هسپتال ته ورشي نو ورته ډایرکټ کلینیک ته راځه سرکار کی سرکاری هسپتال کې کوستا د اپریشن نمبر راځي نو هغې کې وه دوه درې میاشتې لګي نو داسي قسم مسلې راځي هغه خلک بیا زموږ سره کانټیکټ وکړي زمونږ د تنظیم ملګري بیا داسې کارو کې چلته ورشي دا سره خپله منډه وي لکه ماری جانی هغه خپلې منډې ورسره وي زمونږ په دې کې یو فیمیل زنانو یو وینګ دی زمونږ سټوډنټ وینګ په کېم دی مونږ جوړ کړی دی چې دا سټوډنټانو ته څه مسئلې راځي د سکولونو کې کالجونو کې نو هغه زمونږ کوم سټوډنټ وینګ چې دی هغه دا سره منډې وي داسې جی د زنانو کې کوم مسئلې راځي نو داسې هغه منډې تللې وي اوس خپله باندې مونږ یو دارالعلومان یو پروګرام شروع کړی دی داسې یو څوک کیسونه زموږ په دې علاقه کې راله چې اکثر داسې مسله راشي دلته دارالعلومان نشته اوس د هغې دپاره مونږ خپل سټرګل شروع کړی دی الحمدلله کوي د ټول نه ګټه خبره ده جی اکثر داسې خلک راشي چې هغه بېوسي په شناخت کارت دفتر ته ورشي جی هغه ته هغه ریسپیکټ نه ملوېږي کم چې یو د پاکستانی شریعت په کار چې ملو شي د افسران چې کوم دي جی هغه ریسپانس ورته نه ورکوي کم چې په کاري هغه زموږ سره رابطو کې یار چا د چا په شناخت کارت دفتر کې مسله راشي نو زموږ یو ټیم دی هغې زموږ کمیټه جوړې کړې دي نو چې چا په شناخت کارت دفتر کې مسلې زموږ تنظیم دا اوس راځي دا اوس سره مدد کوي کله چا په هسپتال کې مسله راشي زموږ هغه تنظیم هغه ملګري ځي د هغې دپاره بل هلته پاره بل یو کمیټي ده هغه ځي نو په دغه هسپتال کې هغه دلته په بړخلې کې کو د بړخلې نه بار په پېښور کې د هغو سره منډې تړلې وي داسې کسان چې هغوی ته په تاڼه تحصیل کې مسله راشي اوس ریسنټ ټیم ته یو مسله راغلې وه نن سبا ټول نه غټه مسله د دې سوشل میډیا ده اکثر د خلک فیک اډې جوړې کړي د ماشومان فیک اډې جوړې شي د هغې بیا دومره غټې مسلې جوړې شي داسې پوسټونه ته هغو شیئر کړي چې په هغې کې بیا داسې د یو بل سره دشمنو ته خبر ورسي اپروزم یو کیس وو سایبر کرائم کې هغوی یو کمپلینټ شوی بیا زموږ دا ملګري زموږ د ارګنایزیشن ملګري هلته لاړه او ایف آی والا سره خبر وکړه بیا پکې مونږ روغ وکړه کمپرومایز مو کو شکر دی خبره بیا ختم شوه نو خبرې جی مطلب دا چې زموږ تنظیم مطلب چې دی جی د خلکو سره مدد کول د الله د رضا لپاره د ټول نه غټ کار جی زموږ تنظیم دا کو جی چې دلته کو خیال دي کړی په بڑکړي کې بلکې ټول حقیقي سکټر راغلی وا کویان کویان وچی وو زموږ بڑکړي کې د بورډر غټه مسله وا اوس مشته جی زموږ دا یون کونسل چې کوم دی یو سی میډل بڑکړه په دې کې اوس زموږ د خپل تنظیم د لاندې مونږ تقریبا 1400 جو کویان وکړه کور په کور باندې بور کوي دا یو مونږ یو تجربه کړې وه دلته مخکې داسې کارو شو جی یو کونسلر وو یو ناظم وو بهر وجې هغه هند پمپ ولګو میاشت بعد به خراب وو میاشت بعد به خراب وو او څه فایده به نه وه د حکومت د کونو روپۍ خرچ شوی خو بس څه فایده به نه وه ما دوسرے مگرو سره کیناستم زنګ میټینګ او ایگزیکټیو باډی اجلاس او ما ته را خبر وکړه چې یو موږ داسې یو کار وکړو چې موږ یو سروي وکړو چې موږ ته سونه کویان پکارې سونه کورونه دي چې موږ داسې کار وکړو موږ داسې کار وکړو چې په کور موږ کوي وکړو اوس پر یو کوي چې موږ وکړو دا هغې سره مو دوه درې کور نور هم اټیچ کړه هغه ته موږ یوې چېر تاسو ورته خپل موټرې مرغوزي کوي نو الحمدلله 80% مسله الحمدلله زم د تنظیم په برکت باندې
په برخلي کې الحمدلله حل شو. هغه داسې خلک چې داسې زموږ خویندې میندې دي چې هغوی چې 15 کاله کې موږ په خپل کور کې بندېدلي چې روژه ماتي ټایم به وو نو بالټي مو بسر راخیستی وو او په ګاونډي پسې منډې یا چېرته هغه جو هینڈ پمپ وو هلته منډې والې چې موږ ته اوبه میلو شي یا د پیشمنی په ټایم کې موږ ته ډېر ګټې مسالې وې. نو اوس وایي داسې کار شوی دی الحمدلله کور په کور باندې زموږ د تنظیم کوی کو پاک کویانو کې داسې کار شو چې خلکو ته ډېره الحمدلله ډېره ګټه فائده رااله او زموږ تنظیم ته هم ډېرې دعاګانې کوي. د هغې نه علاوه جی زموږ تنظیم غټ کار دا کړی دی چې ډسیبل پرسنس چې کوم دی سپیشل پرسنس کوم معذوره خلک چې دي مونږ په دې ملکنډ کې ډسټرکټ ملکنډ کې یو سروے وکړه. دلته جی 15,000 کسان مونږ جی آئیډینټیفای کړه چې دا خلک معذوره دي. داسې خلک دی تاسو یقین کوي تاسو کو اګرې ته لاړ شئ پلے ته لاړ شئ کوټ ته لاړ شئ ټوټه ته دا داسې علاقې دي غریز علاقې دي هلته داسې یو معذوره سړی به میل دی کو فیمیل دی په هر کور کې نن سبا دوه درې معذوران دي او هغه کور والا دا ګڼي چې دا بوج دی. نو مونږ داسې باغې باندې مونږ یو سروے وکړه بیا چې دي د هغې لپاره بیا مونږ ګورنمنټ اپلیکیشن وکړو هغو ته بیا سا مالی امداد میلاو شو چا ته ویل چیئر پکارو چا ته ٹرائیسیکل پکارو چا ته مالی امداد پکارو. نو مونږ داسې کار وکړو چې 2000 کسانو ته مونږ چې دی نو چا ته ویل چیئر کو چا ته ویل چیئر ضرورت وو ویل چیئر مو ورکو کو چا ته ٹرائیسیکل ضرورت وو ٹرائیسیکل مو ورته ورکو کو چا ته پیسو ضرورت وو پیسې مو ورته ورکړې. داسې خلک به کوم شته چې هغو ته مونږ واړه واړه دوکانونه وکړه هغه مو پیسې ورکړې او هغه هغه معذور سړی په دوکان کې ناست ځان یو وړوکې غونتې دوکان کې جوړ کړی دی او الحمدلله ډېر ښه روان دي. نو الحمدلله زموږ تنظیم چې دا کم کار په ډسیبل پرسن باندې او د اوبو په مت کې کم کار کړی دی الحمدلله ټول ملګري اپریشیټ کوو زه به خپله اپریشیټ کوم. زموږ چې کم ټیم دی الحمدلله د ارګنایزیشن زموږ کم دی نو دا دوه کارونه کړي دي او دا روان دي. اوس لږ د پیسو لږ شارټیج راغلی دی نو موږ کار لږ لږ دا کړی مو دی سلو کړی مو دی خو انشاءالله تیز وشي زنګ سره داسې فنډ روان دی انشاءالله د خیر سره. زموږ دا یو مقصد دی زنګ مشن دی چې کور کور ته موږ صفا د سکو صفا اوبه ورسو په دې کې جی زموږ ارګنایزیشن جی په ټوله زموږ چې کومه صوبه را خیبر پښتونخوا جی په ټوله صوبه کې ژوند کار کولی شو خو موږ جی نن سبا بلکې زموږ جی دا بدرې کالو شو موږ جی توجه د خپل ډسټرکټ ملکن نور کړی دا بل د فند حواله سجی ما پښتنه وا چې تاسو دې کې څوک تاون کوي کم خلک کنه تاسو خپل مینس کې دا مینج کوي ځکه چې ډېر په غټه سطح باندې تاسو د کارونو چې کم ذکر وکړو دې لپاره د ډېر زیات پیسو ضرورت دی د کم طرف نه دا مینج کیږي تاسو ته یره جی سلیم الله صاحب خبره دره جی چې مونږ د ځینې خلکو ان جی اوز دي نو دو هغه ان جی او هغه خلک دي چې هغه ته فنډ میلاو شي ما چې ډېر ان جی اوز کتلی دي جی خلک به کتلی دی اسې په نوم باندې ډاکومنټیشن وکړي او یو ان جی او کولاو کړي او پروجیکټ ورته میلاو شي چې پروجیکټ ورته میلاو شي جی نو هغه ته فار ایگزامپل 1 کروڑ روپۍ ورته میلاو شي جی نو 50 لک روپۍ جی هغه جی کاروبار شروع کړی دی کاروبار شروع کړی دی کاروبار نو هغه جی هغه یو کاروبار کوي او هغه داسې کار وکړي جی چې کوشش کوي چې زموږ په دې کې زیاتې پیسې زموږ جیبونو ته راشي. مونږ جی ډېرې اپلایګانې وکړې جی پروپوزل مو جمع کړی خلکو نه پیسې هم ډېرې جی واخیستې خو مونږ ته جی چرته فارن ایڈ یا چرته حکومتي سطح باندې مونږ ته هیڅ فنډ نه دی میلاو شوی. اپنی مدد آپ جی اپنی مدد آپ اوس مونږ خپل کار کوو 40 لک روپۍ جی 40 لک روپۍ جی د خپل جیب زموږ د مدګري چې کوم دي راغونډې مو کړې جی او د خپل جیب مو استاد ته ما جی د دې صفه اوبو خبر وکړه چې کور په کور باندې کوم کم دغه بور کوه مهم شروع کړی وو جی نو د خپل اپنی مدد آپ منځ لګې مونږ سره جی د اوسه پورې هیڅ چا هم داسې مالی تاون نه کړی جی اپنی مدد آپ جی لګې او د کم پورې جیو جی اکثر داسې کار وکړو چې کله زموږ سره پیسې ختم شي لږ سلو شو جی سټاپ شو چې کله پیسې راشي جی یقین کوي د خپل جیب یې لګو او شکر الحمدلله خلکو دا د تاسو هغه حل زلي کمی کړی دي چاته ودری دلی نه چاته ویلی نه دي کنه تاسو د کوشش باوجود هم چې کم دی اوسه پورې تاسو ته داسې څوک نه دی ملاو شوی یا په سرکاري سطح یا په عوامو کې چې هغه تاسو ته تاونو لکه داسې مالدار چې خلک شته چې جی هغه خپل زکات مو باسي او د غریب خلکو باندې ولګي نو ډېر غټي مسلې حل کیدی شي او نن سبا خو جی
کوچن دم هم شو رکه نو خلک کوئی دا اس گپ ته او داسې ته او دادی نو موږ وای چاته سوال نکو ته کم پور کی زمونه کی دی شي لګیو الحمدلله زم سره چې کم خپل ټیم دی زم سره سټوډنټس را سره دی زم سره زم چې کم وومن وینګ دی زنانه دی او را سره دی جی اپنی مدد اب جی لګیو داسې کی سرم راګری دی را روان دی جی او داسې کارو شي جی چې دا یو زنانه ده یو فیمیل ده اگر ته مسله رااله نو تاسو یقین کې مونږ ته اپروچ کی مونږ لاړ شو جی مونږ ول په عدالت کې کیس کو زمونږ جی یو خپل وکیل دی نیاز محمد لاله زمونږ ډېر ښه ملګری دی او زمونږ ډېر تعاون کوي زمونږ کم فیس اخلي خو چې سم مسله راشي یا داسې خلک چې د هغو د وکیل طاقت نه کی طاقت نه لري پیسې ورسره نه وي نو زمونږ ارګنایزیشن ورسره جی هیلپ کوي په هر دغه باندې جی کاغه زمونږ سیول کورٹ سیشن کورٹ تر دې بورج های کورٹ پوری ولا زمونږ تنظیم چې دی هغه کسان سپورٹ کوي جی هغه جی مونږ اپنی مدد اپ لګی جی مونږ ته څوک فائنینشلی مونږ ته چا دا اوس پورې تاون نه کړی پښتنه به مې جی بل دای چونکی زمونږ پښتنه معاشره ده په دې کې دینی رجحان ډیر زیات دی ستاسو هم دینی رجحان شته کنه بالکل جی بالکل جی خبر دره جی چې الحمدلله مونږ مسلمانان یو او زمونږ الحمدلله څنګه خپل شکر الحمدلله خپل پنځه وخته مونږ اوس څنګه چې څومره ملګري دي ټول ډېر دغه دی جی مذهب طرف ته خپل دین طرف ته ډېر رجحان ډېر زیات دی شکر الحمدلله هغه داسې ده چې مونږ ټول ملګري لکه زموږ سره داسې پر ارګنایزیشن کې زمونږ خپل جی او دغه دی زمونږ یو وینګ دی جی مذهبي مور زمونږ جی انور الله خان زمونږ تانه دغه جمعات امام هم دی جی هغه زمونږ دغه مشر دی او چې څنګه داسې سم سره راځي نو هغه ډیل کوي جی او الحمدلله شکر الحمدلله دغه پروګرس هم ډېر زبردست روان دی بل پښتنه مې جی دای موجوده چې زمونږ کومه معاشره ده کمی برایان دي کم مشکلات دي چې دغه کې زمونږ د وسنې چې کم زمونږ یوت ته ینګ جنریشن دی د دیو هغه مستقبل ته خطرات په نظر راځي ستاسو په خیال یره جی زما په خیال نن سبا خو چکو زما خپل دا سوچته بلکې زمګر ارګنایزیشن د ټول ملګروم دا سوچته چې زنګم یوت ته جی نن سبا جی ډېر خطرناک وخت دی د سوشل میډیا دور دی نو په کار خدای را چې ګراوند او سکول ایجوکیشن او جمعات پکار دره چې یو ماشوم د سکول دراشي بیا ځي مدرسې ته د مدرسې نه بعد بیا مازیګر اگر شي ګراوند ته دا اکټیویټیز پکار دي زما خپل دا سوچ دي بلکې زه د دې یوت والدین ته یو ریکوست کوم یو سوال کوم پکار دره چې د میټرک پوری د کالج پوری کوم ماشوم کاری ته نه رسیدلی هغه موبایل نه دی ورکول پکار ولې نن سبا ما کتلی دي د په ووم اتم کې ماشوم ډېر کم ایج او دغه سره موبایل سوشل میډیا کې به اکټیو وي داګې نه دومره غټې مسلې جوړې شوې دي تاسو ته ما خبر وکړه چې نن سبا د سایبر کرایم یو قانون پاس شوی دی نن سبا په دې سوشل میډیا باندې نن سبا خو د فیسبوک هر سړی پیژني نو د دې ډېر غټې مسلې جوړېږي نو زما د والدینو ته دا یو ریکوست دی چې کم از کم د کالج ته چې یو ماشوم نه رسېدلی هغه لکه موبایل ورکول بالکل نه دی پکار داګې نه علاوه پکار دره چې زنګ یو ماشوم دی هغه چې دی سپورټس اکټیویټیز کوي او خپل تعلیم او خپل مدرسه دینی دا پکار ده کم از کم تاسو پر خپل ماشومان باندې ور چک ونی نه ساتي نو دا نن سبا جی ډېر زیات ځوانان څنګه تاسو ویل په سوشل میډیا دغه ام یو ډېر زیات سایډ افیکټ دی او په کې ډېر پساو دي زمونږ چې کوم ینګ جنریشن دی د دې سره سره نور مختلف منشيات کوم غوالو هغه طرف ته ډېر زیات رجحان په یونیورسيټي او کالج لیول باندې کوګوري څومره خیال دی د حکومتي سطح باندې د پرسه اقدامات په کار دي چې د شیزونو روکتام شي او زموږ چې کوم نوې جنریشن دی ینګ جنریشن دی چې دا په داسې لار باندې روان شي چې مونږ د پاکستان نه بار چې کوم ممالک دي چې دا وي په سب کې د نورې دنیا سره برابر شو یره جی د زموږ د پر ډېر د بدقسمتۍ خبره ده زور در خپل ملکن خبرو کوم جی دلته کته زموږ برخلي دراشه او د برخیل د ته کوم مزافات دي لکه الډن ډیره دا تانه دا پلې دا خار دې جوړ ګرام تو ته کنه پوری دي نن سبا جی په کوسه کوسه کې جی منشیت خرسي کی
نو دا جی مت پخپل جی ډېر ډېر معلومات دي سو سو پیری موږ ڈی سی سیب سره میٹنگ کرم شوی دي او کسان موتم په نخه کړی دي چې جلد جی دا غټ ډیلران دي دا د آیس کار کوي دا د بنشیاتو کار کوي او خو پاګه معنی جی بالکل انتظامی اکشن ناخلی نو نو ډېر د افسوس خبره ده جی چې لکه زموږ هغه یوت دا کې شکار کیږي او زیات نن سبا آیس طرف ته بیلی دي دا نشې نو ډېر جی ډېر خطرناک خبره ده نو په دې ستاسو د دې ټي وي په وساتت سره زه خپل مرکړې انتظامیې ته ریکویسټ وکړم چې کم خلک چې په دې کې ملوث دي په کار چې د هغې خلاف کاروایي وشي او زموږ د یوت نوجوانان د دې دا کم د دې منشیاتو دا کم لهر چې راغلی دی چې د هغې نه دا بچ شي. ډېر زبردست خبره تاسو وکړئ د منشیاتو حوالې سره چې دې روکتام انتہائی ضروری دی که چېرته دا ونشي نو زموږ چې کوم نوی نسل دی دا طبیعي طرف ته ډېر ضروري دی چې دا وشي. بل یو پوښتنه به مې چې اوس په سپورټس سایډ ته راشو زموږ چې کوم یوت دی کوم ځوانان دی دوی سپورټس ته هم رجحان ډېر زیات دی. تاسو هم بار بار د دې ذکر وکړو تاسو په خپله څه د سپورټس سره تعلق ساتئ که نه ساتئ نو کومې لوبې دي؟ بالکل جی زما خو جی ما خو جی زه دا اکی ښه بهترین پلیئر وم جی زه فل بیک وم جی په سکول او کالج یونیورسٹی کې جی ما حقی کړی دا کرکٹ پہ مجھے ڈیر زیاد کرے دے جو خپل ٹیم بجی ہمیشہ اوپنر ہوں مجھے نو آگا مینے دا سپورٹس رجی زنگی او مینے دا نو دل تا اکثر چی کم ٹورنمنٹ کی گی نو الحمدللہ زمگا دا ارگنائزیشن سپورٹ دا اس رقم آخا جی اکثر ٹورنمنٹ دا معشمان جوڑ کی جی نو مات ہوئے جی نو زمگا کچھ حصہ وس کی گی جی لس زری شل زری پنزہ زری ہر سونی اخپل ہیلپ سر جی منگا کہو اس ہم جی پرے پار کے ٹورنمنٹ شروع شوے رے او نن ما ته بار بار کال کو چې راته سورا شي دا سي پر مرکن کی چې هغه الډن دے کو هغه بڑخه ردا کا هر کله دے چې کله مو ته سو کو دعوت را کی چې راته زم سره سپورټ کې ننګه سپورټ کو او شکر الحمدللہ زمگا چې کم سټوډنټ ونګ دے هغه زم سره پر بیت کی او الحمدللہ مونږ ډېر خل ټورنمنټونه کړی دي پروجي کې اوټه ګټ ټورنمنټ کیږي د صبح پسې تمانی او هغه مونږ سپورټ کو مونږ به خپل ټیم جوړو پښتون زلمه چې هغه یو ځل ټورنمنټ ګټلی هم دی او اوس تېر شوي روزي کې خو مونږ سیم پینل بیللی وو خو الحمدللہ د سپورټ اکټیویټیز کې جی مونږ بالکل کنیکټ جی د خلکو سره د خپل جوت سره کنیکټ جی. ډېر په زړه پورې خبرې او ډېر واضح طریقې سره تاسو خپل هغه موقع بیان کړ ډېرې ځوانې جذبې دي ستاسو او الله دې وکړي چې ستاسو دا کوم پرمختګ دی دا کوم هلې ځلې دي چې دا مخ په وړاندې لاړ شي. چونکې زموږ د پروګرام وخت ډېر مختصر وي نو زموږ پروګرام په ختمېدو دی پلیر مننه جی. جی ګرانو کتونکو دا زموږ د نننۍ ورځې پروګرام امید دی چې ستاسو به خوښ شوی وي. که د پروګرام حوالې سره تاسو موږ ته فیډبیک راکول غواړئ نو په سکرین باندې به تاسو ته زموږ پتې ښکاري په هغې باندې تاسو زموږ ته خپل فیډبیک هم راکولی شئ. د بل پروګرامه پورې زه سلیم الله ستاسو نه اجازت غواړم. د الله په امان. يا لا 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 يا لا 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 يا لا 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 يا لا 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 يا لا يا لا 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 يا لا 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 يا لا يا لا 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 يا لا يا لا يا لا يا لا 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 يا لا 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 يا لا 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 يا لا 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 يا لا يا لا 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 يا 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 لا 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 لا